هر څوک چې تازه جرمني ته راځي غواړي کار وکړي خو باید د کار اجازه ولري. کله چې څوک د اوسېدو اجازه ترلاسه کړي د کار اجازه هم ترلاسه کوي. په جرمني کې په یوه اداره، شرکت یا په شخصي ډول له چا سره کار کولی شئ او یا به په خپلواک ډول آزاد کار کوئ. هغو چارو ته په کتو چې تاسې ترسره کوئ، آزاد کار په دوه ډوله دی: فرایبیغوفله او ګیوربلیخ. په یوه ډله کې له نورو کسانو سره ګډ کار د ګیوربلیخ په نامه او یوازې آزاد کارکوونکي د فرایبیغوفله په نامه یادیږي. ډاکټران، وکیلان او ژورنالیستان آزاد کارکوونکي دي. د بیلګې په ډول زه آزاد ژورنالیست یم. په جرمني کې د آزاد ژورنالیست په ډول د کار په پیل کې مې د مالیې شمیرې یا شټویې ته اړتیا وه او دا شماره مې د مالیې له ادارې یا فینانسام څخه ترلاسه کړه. د هر آزاد کار لپاره باید د حسابونو د تصفیې یو سند برابر کړي. په دې سند کې د مالیې شمیره، د همدې سند مسلسله شمیره، د بانکي اکاونټ شمیره او د کار د ډول او پیسو اندازه لیکل کیږي. دا سند باید له ځان سره وساتئ ځکه د کال په پای کې د مالی حساب د تصفیې لپاره مهم دی. که په کال کې له 8,000 یورو کم عاید ولرئ، پر عاید اضافه مالیه نه ورکوئ او د تصفیې سند ته هم اړتیا نشته. له دې تایید پرته باید 19% اضافه مالیه یا umsatzsteuer ورکړئ او د حساب د تصفیې سند هم برابر کړئ. نور معلومات په هندبوک جرمني کې وګورئ.